سلام ستړي مشه څلور مهمو خبرونو ته راغلاست. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر وایان ډاکټر نعیم وایي د طالبانو د مذاکراتي ټیم مشر مولوی عبدالحکیم د افغان سولې لپاره د امریکا له ځانګړې استازي زلمی خلیلزاد او جنرال سکټ میلر سره په تیرو څو ورځو کې ناستې کړې دي. ډاکټر نعیم وایي دواړو لورو د توافقنامې پر اهمیت ټینګار کړی او د ښه عملي کېدو په اړه یې بشپړې خبرې کړې دي. نوموړی وایي دواړو لوري هڅه کوي چې توافقنامه په ښه او بشپړه توګه عملي شي. د کابل د امنیت په خاطر د سر اعلی قمندانۍ نننۍ امنیتي غونډه کې ولسمشر غني امر کړی چې د کابل امنیت لپاره باید له ټکنالوژۍ کار واخیستل شي او د کابل ولایت د ولسوالیو امنیت ته هم جدي پام وشي. بلخوا پاکستان وایي افغانستان کې سوله یوازې د خبرو له لارې راتلای شي. پاکستان یو ځل بیا ویلي چې په افغانستان کې امن او سوله یوازې د خبرو له لارې راتلای شي او د سولې د روانې پروسې په بریالیتوب د سرته رسولو لپاره د ټولو لورو سره خبرې اترې اړینې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي پاکستان په سیمه کې د امن او ثبات پلوی دی او غواړي چې د ټولو ستونزو هوارای باید د خبرو له لارې ولټول شي. او وروستی لنډ خبر دا چې حنیف اتمر د ناټو له ملکي استازي سره پر سولې خبرې کړې. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر حنیف اتمر د ناټو له ملکي استازي سټیپانو پونتین کرو سره پر افغان سولې خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند ګران هیواد د لیدنې پر مهال د مطرح شویو موضوعاتو په اړه وویل. پر اور باندې تاوتریخوالي د کمولو او پر یوه داسې څار میکانیزم باندې خبرې وشوې چې د تاوتریخوالي په کمولو باندې نظارت وکړي او د ټولو خواوو د اعتماد او منلو وړ وي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.